سلامونه. مصدق خان یم. دا وخت د امریکې یو ریاست ورجینیا کې یو هسپتال کې د میډیکل لیب ساینټیسټ په توګه باندې کار کوم. نو د ډیرو ملګرو او د سټوډنټانو په غوښتنه باندې نو دې پروسس باندې یو شارټ غوندې ویډیو کوم چې هغه تاسو ته په دې کې مرسته وکړي چې څنګه تاسو کولی شئ چې د یو انټرنیشنل میډیکل لیب ساینټیسټ په توګه باندې یو اس ته راشئ او خپل کار وکړئ یا د خپل کیریر یا ګولونو سرته ورسوئ. نو دې لپاره موږ سره دا 15 سټیپس دي. شاید تاسو ته الټه ښکاري خو بیا خیر دی څه چلو پیسې دی کوي. نو دغه باندې به یو شارټ غونډه ډسکشن کوو چې دې سټیپس باندې تاسو یو سټیپ بای سټیپ راشئ نو هغه خپل هدف ته رسیدای شئ. نو دې کې دا اول چې دا ASCP ده، دویم سپانسر دی، دریم USIS دی، څلورم چې کوم دی دا ویزا سکرین کول دي د CHFNS نه. په دې بیا ډیټیل سره خبرې کوو. او شپږم سټیپ چې کوم دی د ویزا سکرین ریکوایرمنټ انګلیش پروفیشنسي ټیسټ دی چې هغه ایلیټ سي که ټفل چې هر چې کوم تاسو ته ایزي. نو ټول نه اول خبره کوو چې ټول نه ضروري شیز دی هغه ACP دی. که ته MLT ګریجویټ یې او تا 1 year ایکسپیرینس شته که نه مې څه مسله نه کوي خو 1 year ایکسپیرینس یا 2 years په دې یادوم ته فیلډ کې بلد شي او هغه کې دې څه نه څه کار کړی یو څه کلینیکل ایکسپیرینس دی ځکه دا ټیسټ چې دی زیات کلینیکل راځي. تیوریټیکل مې خو کلینیکل او تیوریټیکل پلس په دواړو دغه باندې به ته خپل هغه سینیریو سالو کولی شي. نو ASCP امریکن سوسایټي فار کلینیکل پیتالوجي یو انټرنیشنل اسوسییشن دی شیکاګو بیس چې هغه تھرو آوټ ورلډ ته انټرنیشنل میډیکل لیب ساینټیسټ یعنی MLS سرټیفیکیټس پرووایډ کوي او دا چې کوم دی د ایزي لایسنس